د ژوندون نړیوال تلویزیون قدر مولي لیدونکو او اوریدونکو ته ځانګړي سلامونه او نیکې هیلې. هر چې ته چې وسی خات او آباد وسی او په صحت جوړ وسی. مینهوالو، مسافر غږ دی او هغهم په ژوندۍ بڼه تاسو کولی شئ دغه برنامه یا دغه دیره تاسو په راډیو باندې هم واورئ او خوند ترې والئ. موږ سره میلمانه راغلي دي او خپلو میلمانه در پیژنم او ټولو ته ښه راغلاست وایم. ما سره چې خوا کې ناست یې زما ګران خوږ ژبې او شوقی دی نورالله جان. او نورالله جان د کچړۍ نه راغلی دی، کچړۍ نه راغلی دی او په جاله راپورې وتی دی. کور یې ودان دی وخت د کونړ سیند ماشاءالله خبرې کوي خبرې. بس کور یې ودان چې راغلی دی زموږ دیرې ته په خیر راغلی. الله دې خوشحاله کړه او موږ ته به ښکلي ښکلي سورکي به دې راوړي کال. او دې خواته چې ناست دی بشیر جان او زما د خوږ وطن نه راغلی دی وایي د مستي بوډیالۍ نه، د مستي بوډیالۍ نه راغلی دی. نو دته مسته بوډیالۍ ځکه ده ماشاءالله چې هر شی پکې کېږي او اوس دور د انځرانو پکې هم توتانو ټول شین ښایسته یو یو د اوبو اوازونه پکې دي کنه. نو خاط او آباد دې وسي او کورې ودان بشیر جانه په خیر راغلی کور کلی کې الو مو په خیر سره خلاص شو د خیره کنه. زه چې شکر دی او خوا کې مې زما بل امکار مې ویما تم ښه راغلاست او ستړي مشه په خیر رالی. الله دې ژوند دې نصیر جانه تم په خیر رالی وای زمان جان دې د مرګ دې یاد وځي. او بس ته څنګه لکه طبیعت ښه دی؟ شکر چې ښه دی. او زمونږ ستوري زمونږ زړګی زه څه ویم نو امین جان یاد دې په خیر یو. الله دې هغه ته روغ صحت ورکړي، هغه لږ شانتې مری شانتې دی. موږ ویلې ځه ځان قرنطین کا، خو بس د قرنطین هم نه دی خو زه خیر قرنطین ښه دی. نو الله دې راته روغ صحت ورکړي. زو داسې کار کوو چې په خبرو خبرو کې وخت ځای کېږي او ټیم ځای کېږي. د لارې سر دی یخ لګي بادونه. زه ویم چې اوله سندره بشیر جان ته راځو. بشیر جانه د چا سندره پکې؟ لوبه مې راوړې درته د واحد شاعر په نوم. ښه، او دا به درته ډالۍ کړم. هیله ده چې د دوستانو خوښه شي ستاسو. یاره ورځئ پی ورځئ ورځئ. ولا غضبت لا في واحد انا
واي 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 تاخو اخذ يو وقرو بخدي باور كي كانت د موسيقي نو ستا ستا دي كور وداني خما تا دي او ده خو كان نو او وشا ام دي خبر تزرات لما شوقیان ډیر دی والله دې نور ډیر کی خدای واستی وا میرویش شوقی او بیل هستی وا الله دې مغفرت په نصیب کی او منګه ډیره بد پیښه ودا خو بس دا ژوند دې دارازي دا روان یو د غلار دا د بخولو او په دې بزو مګر ما دا سندره تا وکړه او هغه بچ کوله هغه به واجب مستی سره کوله او ډیر مستی وا ډیر مستی بوا او کور بس الله دې خو بخا دا څه کار کو کنه چواڑی کبوالو اداری کے نباد بیا رازو السلام علیکم سٹڑی مشی بڑے سلامونه اونې کې هلی سٹڑی مشی اڑے کا نو اڑے کا را لو بس بل السلام علیکم سلام علیکم الو سو کو کوم جانا بلے السلام علیکم وعلیکم السلام بلے مہربانی ہاں دا سکھا دے کنا دا باجا سورا گلری دا پدی پوی کا خیر دے یاد میں اوچے پختے نہ بیا کو کنا نگا خون خوش مارل یار زمون چت بدشتی خود دی کم از کم سروش پی تو ہوئی زکا کم نہیں دیکھا دو پنځو سور دی وا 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 زنده باد دا خبره کا وکنه نو دا څه کار کو راځو نور لا جانتا چې موږ ته د کچړې نه غړه کاشکوټ از باغ بانګاو کنه دا منطقه دا ډیر خپل یو خسته زیری او نو خدای دې وکړي دا سرو کې دی راوړي کنه چې غونډه کچړا او کاشکوټ او بانګاو د علاقه کوس کړه پوری ټول خوشاله کی ورته د خیره او نکته دې بیبی دشا درتا ای خیمی زنگون دے سبا آسی بیل تون دے سبا آسی بیل تون دے بیبی دشا درتا ای خیمی زنگون دے سبا آسی بیل تون دے سبا آسی بیل تون دے تاریخ نام پزڑ لکھ لی دینا سبا
سی بیل تم سابا سی بیل تم دے نن بیوی دشا درتا ای خیمی سنگن دے سابا سی بیل تم دے سابا سی بیل تم دے khira nai misra pe o kam saba sibil tunde saba sibil tunde khira nai misra pe o kam saba sibil tunde saba sibil tunde akhire makit zana nu mai paluna saba sibil tunde saba sibil tunde نورلا جانا ډیر خپلی ډیر زبردست کور دی ودان ډیر مننه کو او الله دې خوشاله کا خبره دا ده چې د خبرونې مینوال او زیاتره دا په بار بار ځکه تلې ما دا خبره کړې چې شوقي کاکا ستاس د ټلیفون ولی ډیر مصروف وي نو هغه ځکه چې اړیکه روخي نو بل کوشش کوي اړیکه کار نه کوي نو ځکه د اړیکه راغلی دا څوک دی السلام علیکم ستړي مې شو وعلیکم السلام سم مولا جان سو د کوم ځنه د اړیکه نیولی افسر خان مل په خیر رالی په خیر رالی انډیوالانو ما دوستانو خدي کور کلی کې خیر خیرت دې قرار غرانې د تخصیص پرونم په خیر پن کړي کور دې د خدای کرم دې او مهرباني وکي کوم مسافر ته دعا او سلام دې گئی مسافر ته دعا او سلام دې خپل کور نو ته په خیر راسي امين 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 الله دې راته ژوند دې لره نو کما لطیفه کما ټوکا یا زمزمه خو بدی از دې کنه څه خبر یو پورے میں یار سنو ورلا دزرو جوڑو ما پورے کاڑے را سنو سم دا ڈیر مننا ڈیر مہربانی کور دی ودا اللہ دے لرا میرزا جان مقبل خپرونی تناستی او د سره یاران دوستان دی ولان مناستی نو ادم خان مقبل اور پسې چې دی یو بل دوست دی زمونږ همکار دی داغي صدقه دی اباسین دی او وړو کې سهام دی اور پسې بیا رفیولا دی او نجیب الله دی او سنولا دی وړو کې خاتم شاه دی کور ودان اړیکه بوالو السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر رالی قندار کی کم جی خیر آئے خدے بخیر را والا اور زندگی بخیر دا شکر دے مریانو کامیاب شي الله مونږ د دواګانې کوو نو انډیوالان د سره څوک ناستي انډیوالان یو جهانګیر دی او یو صداغا دی او سلامونه درته کوي وعلیکم سلام دا صداغا د کوم ځای دی سره جلال آباد دی او کنه دغه صداغا چې او جاناغا او صداغا او ګلاغا دا ټول اخوته دي کنه نو دغه دا نو بس سندره به چا غواړي سندره به
میلمانه ما سره خوا کې د کچړی نه نورالله جان دی او د مستی بوډیالی نه او بشیر جان را سره دی. گلاپا افتخار علام کامیاب لارا ڈیرا مننا برزو بشیر جان سربازان سندر دا ہاں سعید سعید. السلام علیکم. ہلو چڑی مشی پخیر علی اللہ دشمن دے لو رو گولا نم دے رہا تھا بے او دکم زنہ دے اڑی کنے بولے قربان دسم صاحب دین علی کو زے ما دا دایکوندی ولاد دے کجران ول سوالین نے اڑی کنے بولے وئی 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 پخیر را لے سڑی مشی خوشالے ما چستا سے خوگ آواز اورم مہربانی ہو کہ تو مسافر تا سلام دوالی گئی نوزم بخدمت کی خیر سے سر یوا سندر اندر لو دلا کما سندرا فرمائشن دلو ریا سندرا کم تخور گئی کما سندرا اور رو گلا اغا د منگل او منگل او سندرا چدا د اسنا سره چ وکم یو وای دے ها و سیش وا او ان شاء الله خبرونه ژوندۍ بنه دا او مونږ چې سي تاسو په خدمت کې او بیا ژوندو تلویزیون بل خبرونه شته هغه سره اړیکه کې ونی سي هغه لاس کې چې ګلپانې مرتفه کې واچي الله دې راته ژوند دې لره ملګری اني ولان دي انو له وای دي ولان دي له ملي ور د افسر یم دل دم دان دا دل دم ملګری اني ولان دي خان ولی را دره د امر الله را دره د برنمال ته بلار سره دې دې ته فرمایش باندې دي دې دې ټول ته ما ځانګړې سلام وړاندې کا الله دې راته ژوند دې لره مننه ژوند دې وسه کور مدان او زبا شجانا او جا صحیح دا ژوند دې وسه سربازا زمنګ افتخار ژوند دې وسه سربازا زمنګ افتخار د تور غرونو بازا زمنګ افتخار زور سرباز افتخار ستا خدمتنا شوگرونا دا وڑ عبادت دی ستا خدمتنا شوگرونا دا وڑ عبادت دی ستا خدمتنا شوگرونا دا وڑ عبادت اے قربان دے شمل نازا زمن دے افتہار قربان دے شمل نازا زمن دے افتہار زمن دے وطار بازا زمن دے افتہار دلنگ شدی دے دے رو دلی ابی بکلک تڑا لے دلنگ شدی دے دے خوڑ لی ابی بکلک تڑ لے دلنگ شدی دے دے رو دلی ابی بکلک تڑ لے تلوسا سر پی رازا زمون دے ابتہارے تلوسا سر پی رازا زمون دے ابتہارے شوندے اسی سر بازا زمون دے ابتہارے سرباز یارا زمین افتخار تا تب واچو منی لونا پغاڑ دی گلونا تا تب واچو منی لونا پغاڑ دی گلونا اے تا تب واچو منی لونا پغاڑ دی گلونا راخ کتا شل جازا زمون دا افتہار راخ کتا شل جازا زمون دا افتہار جوندے او زور باز زمون دا دپن ندک لک ما شار مدهوش عبد الخیل یا دپن ندک لک ما شار مدهوش عبد الخیل یا دپن ندک لک ما شار مدهوش عبد الخیل یا سندرا میکڑا سازا زمنگ افتخار سندرا میکڑا سازا زمنگ افتخار
ژوند او څه سربا دا زمونږ ارتحاري د تور غرونو باز زمونږ ارتقا واو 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 ډیره مننه ډیره مهرباني کور دی ودان نصیر جانا بل اسلام علیکم سړي مشي په خیر علي السلام علیکم وعلیکم السلام ورور می سوق دی او د کوم زنه ماړی کني ولي واره په ترخی و له اول ته ست سلامونه ست یو کاران ټول ته شوکی کاکا تاسو دا ورته هدي له زړه سره به راځي او څنګه ته و خو اشتراک په کیو کني شي نو دی خو ترکی د ستا په اشتراک باندې نورم رنگینه شو نورم پکا شو او ولاد هم د سخوګ لره پر ترخی کې څه خبرې دی او سهل دی خیر خیره ته شوکی کاکا عمر گول او تارا خیر زما کلک یار داغتم سلامونا سلامت سے داغا دے اور اللہ خوشحال کا مہربانی ہو کہ سلامونا بچا تھا میں ساپور تلے گئی مزم پر خدمت کی سندر کو دمی تزو دمی ربا ان شاء اللہ بے ان شاء اللہ سندر بڈالے کو مرتا کور مدان ڈیر میرا بنی کور مدان قدر کو وڑا شان دما زمن سر پاتے مشی او بے په خیر را لای مسافر غک دی او ژوندون نړیوال تر ژوند دی تاسو دم غړی دغه برنامه دغه ډیر پښبندی بڼه ګوري مینوالو قسمت خان علی شاه د زړی ورسواله نه زنګ والے او په دمه کې او بس اړه کې رخ شو چون کې خبرونه خو دمه کې و نو نوم متواغستو چې به برخې نشي الله درته ژوندې لري او نصیر جان او بشیر جان اړه کې بولو بس اړه کې نو بیا نور لا جان تر ازو کنه نو السلام علیکم سړی مشی وعلیکم السلام شوکی وعلیکم السلام شوکی کاکا سے جوړ خیر کور دی ودان کور دی ودان خیر خیر دی امن دی ستا صحت یو وځ څنګه وراره بس شکر ده پازر له خدای دې تا تعال لسی امون امان دی الحمدلله سو کو دو کوم زینا کمزوری بس اللہ ا دا دی وجت کورونی موسم کې خلک چکر ته راځي او چکر ته زیات زیات خلک راځي منظرو ته راځي ګلاس تصویري یا دا کدی وخت خو تک نه پکار کنه ځان پکار دی چې په کور پات شي چې روح پات شي نو دا تک نه پکار کنه وراره ها بس خیر دی نه څنګه کې بس اللہ دی پیور ہمیں کی ٹھولو باندھے نو مسافر تو بس کم دو سلام سے ٹو کا ٹاکار ڈالے کے نو میرا بنی بس مسافر تو میں دیتا سلام چی دیتا وطن تو خیر راتی آمین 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 او نور مرگر اندی والان خیلی شکر دے بالکل امن امان دے میرا بنی ہو کئی سسندرہ فرمائش لرائی نو زم پر خدمت کیم تر کې کاکا څو ټکي درته ویل وای په خپل
وې په دغه وځي وځو خندکو دغه دې او بس ټول مجلس باندې چې په کوم ټولې تا ته ډالې کوم نو څو غواړي او خیر دے زم پکے اچھا خبر ہے کنا نری نری بر خالم آؤ ہم دکھا صحیح دا خیر قدم پا قدم زم تا دوما درد نو
اسمي تجلست لي كقدر بسيدينا زه کله کله دې شوقیانو سره ټپې کوم کنه شته ټپې رانه دی یاد اوري زمون خو یو دور کنه نو هغه وخت نه چې وروره چې چې عمر تی شي کنه بیا خو یې لا د شړومبو د خوراک شي کنه الله دې رحم وکړي پس سبا کې اوره بس مونږ دې ته پاتې چې ګرم شری او چې ویس کو کنه نو خو چې نه شته کنه السلام علیکم په خیر علي السلام علیکم الو الو اور برار استلامشی استلامش جور تکراسه ده خمه خبر کړی دا وای برار جان سوګو او د کوم بهار نه زنګ واله دي او حامد خبر کوم چې ننګرا و د خیر سره نه جوړ کین لا فن کابل مې سړی کني وله او زو ومه کنه چې د همیشه بهاري کنه نو مې ربا نیو کې مسافر تا یو مست ټوکی لاخدا او کوم لطیفی یا کوم ټپی نو مونږ په خدمت کې بس زه دې زه خوشاله شم تاسو سره فرونه خو موږ ته همشه تقریبا همشه ګورو او تاسو د خلونه موږ همشه مینوالي مننه کوم او موږ زه تقریبا او دا چې تاسو نن شپه چې په فرونه کې نو لا اوس تاسو سره مل مده او بشي جان تاسو زما دې نه زه دوه ځوان دیوالم به نو لا خبره سره دې او زه خوښ کوم او چې دې دې خطه پیل دې به دوه ورما
هغه تبي وای چې نظامی تبي دغه چې تبي چې موږ وولو ها نو لا تاسو وای نور لا د نور لا پلان کې غږ دیو رما خې جوړی تکړه اے جوړی نور لا سره د خبره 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 کلاري دا شکر دی خیر دی ورته خپل خې کور ته کلاري دا ټپی وای بس ژوند دی بس ولا خپل یو نه خوون ټپی دی بس فرمایشم کړی دی بس ټول انډیوال ناز دی سره دینا ګل لوګره سپیلا شینوار زاهد کماوال او پنده سه جاوید لوګره ٹپی ٹپور باخر کی بہ راضی با نور اللہ جان او بشیر جان دوڑا شریک سندرا او بس یو خستہ پوری مست سندرا او جدی مس کی ٹپی می او سندرے بھی او زئی چاربل ببو زشن کے خالی پتند دے نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے و نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے چاربل ببو زشن کے خالی پتند دے نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے و نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے لا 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 ستاد چار گل سلور پری دینا دان جلئی زڑگے متا سر بندی دے وانا دان جلئی زڑگے متا سر بندی دے تیرے تیری دیا شکانا لال وینا نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے وانا دان جلئی زڑگے متا سر بندی چار گل پپو زشن کے خالی پتندی دے نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے وانا دان جلئی زڑگے متا سر بندی دے وانا دان جلئی خرال خیر بوی سیوا نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے و نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے اے بی وقت نشتا باقیران تا خیر بنا و نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے و نادان جلئی زڑگے متا سر بندی پاس پکوٹ ناستی ملالی نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے و نادان جلئی زڑگے متا سر بندی بنگڑی دی مشرنگ وا خوم می تخت وینا نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے و نادان جلئی زڑگے متا سر بندی اے چارگل پپو زشن کے خالے پتنگی دے و نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے و نادان جلئی زڑگے متا سر بندی دے جنئی او زړګی می تا سره خوندی دی خوندی او بندي خو یو شي کنه بس کوری ودان لا جان خوندی وکو پزړه پوری आवाज دی مو ته خبره د ځوانانو دی خپل ځواني دا به وخت سره حقيقي او استاخ مینوال هرته په نمرار کې مجد دی السلام علیکم هالو السلام علیکم ستړي مشي قدر منو لیدونکو او اوریدونکو او کسانو ته چې موږ سره اړیکه نشي کم از کم د خپل د تلویزیون غږ بند یا ګولې کی نو دا به ډیره خی چې ستاسو आवाज په صحیح توګه واورو زمونږ आवाज تاسو اوري ستاسو سفر مې شي موږ یې پوره کو او موږ خوشحالي ګو چې ستاسو आवाज واورو نو اړیکه تبې زو السلام علیکم وعلیکم شوقی کاکا جوړه شوقی کاکا دې تاله جار شو را ګولې د کم ځای نه دی اړیکه نیولې حساب نشا وعلیکم جوری بخیر یا خدا در آتش بنده لر برار سو گو دو کم جانا پکتیکا ولایت نا دی مشکی دی سبخیل اول سالی نا بخیر را لی نو نم دیوانه گستو کنا نمی ولی دریور ده ولی دریور دریور ده تشی ده تیلر او کنا درکشی یا دی تکسی اما ده زرانجو
لا د ټیکسي ډرایور یا ټیکسي ډرایور ها مونږ باندې زرنج لګیږي ها او ټیکسي ډرایور نو وی ته کوي نو سبا غلم زیات شي دی او ماشا پندیر پام کوي ها او په غوړ غوړ جامه کې ګرځي را ګرځي او په سر دی وته وروره یا چاخو کې یا تمانچا نو پام کوي او خیر دی له کرام کم کوي اوس ختیلم ارزانه شي دی نو الله خوشاله کا نو سنتره به چا غوړو او مسافر ته څه پیغام لري مسافر ته د ټول عام مسافر د لاپ خیر وطن ته راولې امين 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 او سندره خو مسته سندره نصر کې زیات ده تا به ډیر خیر څه بایته په دواړو سترګو ګلاپا په دواړو سترګو زبې ډالې کمرته او کور مدان بس سندره بوړې او ان شاء الله سندره ډالې کوړتا خا بل اړیکه مولو ځکه چې اړیکه موږ ډېرې کمې واسطه کنه او دومره نصیر جان دومره اړیکې را روانې دي نو خل بیا خپه کیږي کنه نو چې اړیکه والو لیکيږي یو خو نازما نظرم کار نه کوي السلام علیکم وعلیکم السلام کی کافه جوړ مکمل نوم دیواله او زه نوم دیواله ټول پکې را دنه نه کا زه په ځای کا مکمل دا نوم دی وورم او نوم خو زه غفار خان ده او مکمل اخلم مکمل کنه یو یو دا نه مکمل مکمل او غفار خان واخد د احمد جنجالی ارمانی سیلابی شوکی ایران فستیوال او کته چې ته دا لګنور موږ پوګدو وې زبګ یو سات خوب کولې شم دو نو ګوم دی ښا او جنجالی څه په خیر علی او شتلی مشي خیر دی ولا په میروز استادم خپای ما ګل مر کا سات ورته ورته څه ته په خو وزنن دا کای به بالکل به کای او په خدمت کې لګ اچھا خبره اچھا خبره زبست ننی غوړ جات خوړلې دی غوړ او غوړ دی خوړلې دی لګو باخه خیر دی زما په خاطر یو باخه غوړ زیات والی دی الک سپینه واز مخره دی خوري او کله او سپینه واز د سره وګدي فیکټیګه ان زم دا به بکنه او هم دا هم د کار خراب دی جنجالی الله دې ته ژوند دل نه او وعلیکم السلام کور مدان الله د ژوند دل جنجالی ډیره مننه خا دا غفار خان جنجالی او منجن اند څه ګوت نومې ده کنه او نور ناغه نو بس مونږ مینوال دي او ځانګړی سلام وته کو مونږ باندې ګران دي مونږ خبرونه په ګران ده کوری ودان نو بل اړې کړو با دا غینه سندرې ته ځو السلام علیکم وعلیکم السلام وراره ګلا نو مو د کوم ځای دی ټلیفون کړی دی فرا ولایت نه وروره او فلا او فرا ولید نه سوګو اور خلا جان څنګه خی په خیری شکر دا اور خلا څه کاروبار کې بس وځی پکې یو ته شو وځی پکې راکه شپخانه کې چوکیداری نه اردو کې خو اردو کې خا چې شپخانه کې نه یو کړی یعنی خان دا او اسمت خان دا او یو دان خا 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 مهرباني اسمت خان بل خوشال خان او زما ځانګړي سلامونه وته کوه وعليكم السلام او کور مدان ډیره مننه نو دا واخيري اړیکا بل اړیکه بمرلو خدا ډیره بلګه سړکو نه کنه کو کنه سړیک بنه کنه څنګه خو خدا زو او دا زله بشیر جان تر زو ખોલે તારનાર તનો રાજી દાના તર સયાર નાર તનો રાજી એ દાના તર સયાર નાર તનો રાજી ز ساده باد د تور غرو سړې ز ساده باد د تور غرو سړې ز ساده باد د تور غرو سړې اے د جانان د خار په لته نو رازي اے د جانان
دلتا خار داریتا نرازی اسم شوق دار داریتا نرازی آن اسرا اے طول دور نی رضا شویدہ طول کور نی رضا شویدہ اے طول دور نی رضا شویدہ اے یود جنی پلار نارت نرازی اے یود جنی پلار نارت نرازی اس شفتار نارت نرازی بستر نا زہیر جڑ کے صبر تا بستر نا زہیر جڑ کے صبر تا اے بستر نا زہیر جڑ کے صبر تا اے نکلے انکار نار تنو رازی اے شوپ نار نار تنو رازی سیار نار تنو رازی اے دانا پر سیار نار تنو رازی دا نا تر سیار لارتا نه راضی او بس پلار رضا شو نور کار خراب دی قدر مول لدن کو ولا شان دما دا زمون سره پات شي او قدرمنو لیدونکو ستړي مشي په خیر رالی او ژوندون نړیوال تلویزیون دی مسافر غږ په ژوندۍ بڼه ګورئ مینهوالو په دمک کې زموږ خوږ دوست انډیوال د شاه شهید نه استاد دی او شیرزاد صاحب دا د ګازو کار کې د موټرو ځانګړی سلام ورته کوو انډیوالانو دي شیرزاد صاحب زموږ د خپرونو زیات مینهوال دی او وایي چې ستاسو برنامه هم کما کتله او ګورمې انډیوالان دوستانو سره ناست دي کورې ودان اړیکه والو او د اړیکې نه بعد کوم مسافر دی السلام علیکم وعلیکم السلام که جوړې ته به خطه په خیر یې ستړي مشي په خیر رالی څوک او د کوم ځای نه ګندې وسیمنه صابر اتلی ما ښکلي خوست نه صابر اتلی د خوست نه په خیر رالی څال دی په خوست کې قراری ده شکر دی امنیت امن امنیت سال دی مرګړي خې دی په خپل خې خو جوړي خدای د ژوند دی را په دی خړه دی بختور شکنه چې عملت دی ویل الله دی په ټول افغانستان کې امن او امنیت راولي او امین کی امین کی سال دی خو جوړي مرګړي خې دی بالکل خیر خیر دی مسافر ته سلامونه کلی ګینو مسافر لک پته مې دی کنه مسافر بس ټول مسافر ته می سلامونه ډبل ډبل ورته وایا او ته لګم پیغام ورته لګم یو څو ټپې ورته هم ډالې کوم ارشاد کا کنه ارشاد کا او انډیوالان مې ور ورته انډیوالان خو مو به برته یو څو ټپې مسافر ته سم دی سم دی سم دی او ما سره مرګړي دي ریشب خان دي او تاج ولی دي او عبد ولی دي را سره او ټپې ورته ډالې کوم دې مسافر ته کو تاسو کو هي مهرباني ټپې دي وي خدای دې و صبری دی ډیر وکړو کله کې وګی کر سو خوشاله یم اها اها او مسافر ته شو خار ز شنو خار دی مور شه سفر ته لیګنا واو واو او مسافر دی ډیر وکړه
و مسافری دی ډیر وکاو وطن ترا سمشمان دی دنه واه او د مسافر ساختر وی ها و د مسافر ساختر یو ماخام کدی دیوال تکی نه وجاړی نه واه و یختر کټو کټو کرال یو نیمه کالی ستنه د غاړه میلنه واه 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 ډیر مننه خدای رحمن دې لره او مسافر ته دې په زړه پوری ډالی وړاندې کړه او مسافر خو هي پیسې ګټي مسافر دا د خپل بچو په خاطر د خپل کورنۍ په خاطر او ولاده په خیر راولې ټول مسافر ته د ستاسو طرف ته ځانګړی سلام وړاندې کوم ژوندې وسیمه ټول مسافر ته سلامونه وعليكم السلام په امان مخه ښه کور ودان ډیر مننه ژوندې وسی چې مسافر خوشاله کړه او او نو ما کو خبره دې کدا ده کنه ژوند د کده پلار ده هم د نکدا هم د غور نکدا او بیا په وار ده کنه نو خیر دې دا څه کار به وکړو چې دا سندره وکم دا سندره زه ټول خپل مینوالو ته بل او راغله دې ما ولیدو د چشمو په وړه کې مې ولیدو بیا به دمه کې ان شاء الله هم زه پرځې کو ولینا او سندره ته بشمه لګه توجه واړم باجا او دغه تلک متوجی شي کنه او عالم نن په خبرو نه پجاند او زګیرا خرم نه لري ناداند تو دي کی کوي خبره مددار لکن کلا کل من انسان پشاند ادم د پدری کس د کتاب وای یو مالی بل بدنی بل لسان دا مالی دا جن دا چا سره وکي بدنی خدمت د نور د مسلمان دا دغه دعا چې چا د لاس نشي لسان شیرین زبان کاي آسان دا انا نجدا د رشته ني یش پره گه خوش خرولو بیا باندا پرده کندوله دې زرو مانو کی باکته ساج لبوره مینه کې د خاطر مګر ګرانه دایم
دی وفای مهدل خند سدا و جانوی دلنت تاجر بورا قربا جان خدا خوشاله کا پس یو ورشانتی توفوا لدونکو ته بلند کړه او الله دې وکړي ته خوند اغستې مینوال دې د خبرونه السلام علیکم ستړي مشو په خیر علی وعلیکم السلام وان سلامونه نیکه دې احترامات قبول کته دې له چې جوړو خوشاله به الله دې راته ژوند دې لره او قربا جان سلام ته علیکم خدای دې وکړي چې تاسو د صحت په جامو کې روغ جوړ او خبرونه وګورئ نو مهرباني وکړئ څوک او د کوم ځای نه مړی کني ولي مننه ژوندې وسی هم مچخان یم د روزګان ولایت متاثر اړی کني ولي هم مچخان اله درته ژوندې لره روزګان کې څه حال دی او څه خبرې دي په څه کاروبار باندې ته بوختي ژوندې وسی خیر او خیریت په دنیا یو خبره نشته بس خو نو امن دی مشکر نشته شکر چې نشته کور ودان خدای دې ژوندې لره بس همدغه مونږ غواړو چې زمونږ مینوال او ټول افغانان بیر خصوص په افغانستان کې امن او سولې او آرام آرامي او وری او خپل خسته ژوند پیل کړی او خوشحالي نو مسافر ته به دعا او سلام لیږي همشه جان مننه ژوندې اوسې بس ټول مسافر ته سلامونه وایم وعلیکم السلام غزل خو جګ به یې شو کې چې کاټا کاټا چې غزل کې چې بل راتوي له یار قربان دسم خدای رجبان دلره کوشش به وکم کوشش به وکم د زړه ما جال می عمر تقاضا د شوی دا خو سو وکم کنه ا فارسی کې متل دی وی ار چیز میرا خو عادت نه میرا نو بس په دې خاطر د ډیره شوق می دی ډیره سره می مینه ده محبت دی او مینوال سره می مینه ده ستاسو په خاطر رازم ژوند وځه باز مولم د فرامینه دمینه د فرلرو بس مرګری ورته ناشتي ټول بس په انتظار دي د خیر سره بس بس یو څنګه چې لاره توه ده کدا و ستیر باندې سمه ده ان شاء الله خدای ژوند له ما شجانه او کور مدان خو وخت ولري خبرونه ګوري کوشش کوم چې سندره ته دالې کوم ورینه مننه ژوند وځه باز مولم په انتظار دي ان شاء الله کور مدان ډیره مننه ژوند دی وسای ژوند دی وسای مننه کور مدان وایې کتو اما شاجانو او وی چې او بل سندره شوخی کاکا نو سندره بکو ولی باندې کو خو سرازو خو ست زو د خیره یو خو ستې نو به موږ ته په ژړه پوری مست سندره خو ستې بډالې کی او ستاسو پکلی چرات لم قرار شپوا تیار خورا وروا نره نره بارانو ستاسو پکلی چرات لم قرار شپوا تیار خورا وروا نره نره بارانو ملنګ دو غټي دی وکړینو ملنګ دو غټي دی و یو دی خیر ټول کبل دی وکړ دی دنونا یار فرا وروا نره نره بارانو ستاسو په کلی چرات لم قرار شپوا یار فرا وروا نره نره بارانو سڑ ہوا نرے نرے بارا
عاشق اول سنه باچا کینو عاشق اول سنه باچا دملنگ دملنگای کچکول بیا رست ور کمینا یار فرا ورا نری نری بارا ستاسو پکلی چراتم کنارش پوا یار فرا ورا نری نری بارا رو سڑ ہوا نری نری بارا دازڑ میں دا سیرا توائی نو دازڑ میں دا سیرا توائی چیزان ملنکت دنیا او کسے لنا یارو برا برا نرے نرے برا شاسو پکلی جراتم کرا رشکوا یارو برا برا نرے نرے برا روسڑ ہوا نرے نرے برا پزړه پوری وا بس کور دی ودان نور لاجان د خوله کچړې نه راغله دی ښا او کچړه خو ته سبزې دی په خدای باور کې سین دی غر دی یو خسته ګل ورین ملک دی هغه کنه بس خدای دی ستا د پاره غونډه کچړه باد لري او اړي کې تاسو السلام علیکم بل السلام علیکم ستړي مشه په خیر علي وعليكم السلام ځوان سوک او د کوم جنا ارمان نه کابل څخه ارمان دا ارمان دی اوسه پوری پوره شوه نه دی د کابل د کوم ځای نه کابل به څخه د کابل به څخه نو یا څنګه دی ارمان د تخلص ته کوم دی د خلص ارمان دی او بل نوم دې شه دی خپل نوم نوم یې پښتون دی پښتون پښتون ارمان وا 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 څومره دا نوم راخسته شو پښتون ارمان نو مهرباني وکړه ارمان څه بو مسافر ته زکه مسافر خو په زړه باندې نری دي کنه ما ویل کې مټپنی مټپو ته ډالې کې د مسافرو نو سونه خوند به وکي ټپن را را مګنه ځان سره کوم ټوک هو به ولري کنه ارمانی سي نه کنه ولا دې درو نو بیا خو دې منګ ارمانی کړو ته هستا خو ارمان از تخلص دې تیار مو تیار نه یو الله دې ژوند دې لره بس الله دې تیار کا اغم دوم نه چې خو دې مکه چې پلار نشدلې درمیانا چې صحت دې برابرې نو کور دې ودان سندره به چا غواړي سندره چې یارې وي ته پیدا لکه ماته لکه ټپې به ته ډالې کوار مانی سی کور دې ودان ډېر مننه ژوندې وسې کور ودان او ارمانی سی بو پښتون ارمان نو بس بیا به ټپې ډالې کو بل اړې کمالو مسافر دې السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم سلام ستړي مشي په خیر علي خدای درا تشوندې لره نوم دی واغ او کوم ځنه دی ټلیفون کړه ده خدای دې ژوند دی لره او مهرباني او زه په کراچې کې ما او پروګرام ته پکې نه سمو چې راته چې د خلکو کې چې عجیب او پروګرام چې د کرای له هندور تر وکړه زما ټول باندې مجلس باندې ټول باندې زما سلامونه کوه والله خوشاله کا او د کراچې د کم ځلم ځان زنګ والے سوراپور نه کم جنا نادر پیسې نه الله دې راته ژوند لره نور اندي ولان دوستان دې خدي ستاسو د کورنۍ سوق ملمن سوق مسافر بیا غته او مهرباني بس کراچی نو اورورا بس اړې کپریشوا نو بس پډېرې بخنه سره او ولاد را تشبندې لره پرمایشت پوه نه شوم چې تاسو سوختنه واسه پرمایشو نو داسې کار وکاو چې تا ته په کراچی ته یو ټپې وډالې کوړتا ټپې ووره ټپې وته ډالې کو
ا نصر جان دا مل مر غله دی مل ما خ نو وس صبر وکچ دغه شو بعد غنه بیا مل مر اولو یو سندره کو سندره بعد می ته چلاړو یا با کینو او دا ماتا سگرٹ را کئی خیر دے اونو کے را کر ستر کے میار باقی خیر دے منی بیرا کئی اخ اخ مڑی کرو اخی مڑی کرو رزمی خانو پسی رساقی خانو پسی غم دے یارا دستے او املا سا چون پیلو پسی اخ اخ مڑی کرو اخی مڑی کرو نیت نیت کی گی جواندی منن کی گی یو کلک جانا لگی شیخ پدی سکی گی اخ اخ مڑی کرو اخی مڑی کرو خجن تنگ دے تا تدرو پرنگ دے زبا شکال ورتا تا دے پوت جنگ دے اخ اخ ملی کرو اخی ملی کرو گرم حکار شولا خودو جگر شلا مشرا راوا کسا کشرا تو تکڑا شلا آخی اخی خمارم آخی اخی خمارم دل تورت نازک لری سری شنڈی آلک لری رو کھولے پسر باندھے پوک مر پیچھے کے لری اخ اخ مڑی کرو اخی مڑی کرو سوک دکھ دو جبین فخی سوک دکھ دو جبین فخی سی پاسی نگر دوم یار میں لونگیر فخی اخی خمارو اخی خمارو شو شال شوا داد دیوال خوال شوا زچ ورن دریشو ما داد کمر خوال شوا اخ اخ ملی کرو اخی ملی کرو ہر سڑ ارمان لری پت زک جانان لری خوان پا محبت کے دے چاوے چتا وان لری آخی اخی مڑی کرو آخی اخی مڑی کرو زابدل خیلے مدو ستائے ملال مدو میں قبل اکڑے ہی تو کب قبل مدو اخی اخی خمارو اخی اخی خمارو نبت خرچی بنی کبلا اوز تربرو بنو کری ولدی دمار زمانی نبت خرچی بنی کبلا اوز تربرو بنو کری ولدی دمار زمانی بنو کری ولدی دمار بدخرچی بھی کر دے تربور نو کرے والا گی دا ماں یہ خرچی مخکار نہ دے کانے زکا چے یو سڑے مالدار شیو کانے نو بلکار نکو خلق پین سوا زر دب پین زر پہ یار شاہ تلاس کے ورکا ہو جی کانے نو میاش تیرہ نوہ
بیدا خپل خیرات تناست ولاس نی وجه گزارا کوا گزارا کوا دا کرن جیندا کنا پدی کی بیکاری شیو ستا بیدا سی او بی خرچی شینو چیتا کی کنا نو کور دی ودان د دوالو نا د بشیر جان نا او د نصیر جان نا السلام علیکم چنه مشی و علیکم سلام یعنی سلامونه منا دا سوګی الکا ما ته خو جنجالی دا ځل نه خاري دا ځل مکمل ته مصیبت خاري او غفار خان او حضرت احمد زید جنجالی ارمانی سیلابی شوقی حیران پختیوال غفار له پختیار ها هی دا وځه کنا موږ کو نه دی مو ماشا الله دا نوم خو نه دی ما سم ټیلر دی اس خلاصي دی نه یو ټوکه درته وایم اوس خان وځه ټوکه لګو واضح او خاري وي وخه او دا وایي سړی چرګ مریض و کنه چرګ مریض و اتی بز خرڅول لپاره بازار ته وړي وخه ها اتی ورته یو سره سره غره وایي چې څو خرڅه 500 وایدا خو مریض چرګ دا وایي کور نه چرګ دا بازار شرمېږي بنڈار دے قدر بول دل کو وڑا شان دما دس منگ سر پاتے سہی دمی تزو قدر مردر کو ستلی مشو پا خیر ہے اسلام علیکم جوڑ پا خیر سو گو دو کم زینا الحمدللہ السلام علیکم وعلیکم سلام ستلی مشو سو گو دو کم زینا سعودی عربستان سے سو گو زلی خان ته جوړی په خیر سره ته خدای انډی ولان دستان دی خدای مهرباني وکړئ د افغانستان کې چاته دوه سلامونه لګئ سه فرمایش لرئ الحمدلله اړیکه کې د ستونزې دی فضل خان اړیکه دې ګډوډه ده او ډیر چونګار پکې راځي په ډیره بخښنه سره اړیکه دې صحیح نه واسته سو آواز منگ صحیح پتو کا وانو ریدر شو چتا سوختل بل اڑی کا مسافر بوالم السلام علیکم السلام علیکم بخیر نور تاس خیر خیر شکر الحمدللہ بخیر علی سو کو تو کم زینا مہربانی دی دا ایران نہ ٹیلی فون در سره کو بس اج صاحب تاسو خبرونی تا ډیر ډیر خوند راکې له ایران نه یو تاسو خیر صلوات سلام علی خیل د غزنی ولایت مقر له سوالي الله خوشاله کا او کور دی ودان د ایران د کم خار نه او نوم در ته وانه غست ګلاته شیراز نه بس تماس یو شیراز نه شیراز نه د تاسو ګاډ دیوالان خپل خپلوان د سرشتا په شیراز کې ايه ان شاء الله بله بله اور سره دې تاغم ټول سلامونه د تکیل اکبر علی خیل او لکه داوود علی خیل او لکه عبد الرحمن علی خیل ان شاء الله ټول ګر سلامونه وکړي زما به سلامونه کوا خدای مفندی لرا کور مدان نو تا فامیل سره است یو کنه کارو کاروبار یا مزوری ته تلی است ډیر ډیر مهرباني دی ډیر زبردست ان شاء الله بس تاسو کیا غواړئ چې خپل کړی ته تاسو خپچی دی نه دی یو کا ته تکوم ان شاء الله تاسو خپچی دی نه
مهرباني او مهرباني مهرباني بلې ایران چې بس وکړ ما بس یو دا مارم شته دی بس مختلفه دا چې څه په خوند راکې نه شته دی مارم دی بس یو نه جړل دا یو څنګه نه ایرانیان او بس یو ثبوت کرا سره سارو ګرد و راته جړل ما خو نه په دواغه و جړل سر می ټټ نیولې و دې ګرد و راته جړل ټول شي ها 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 او کو صحیح کورم ودان الله د خوشاله کا نو مسافر ته په غزنی کې تاسو خپل خپلوان هغه ته دعا سلام لګي مهرباني سما دا غزل به تړاندې کوړی کا پریشوا کور ودان الله د ژوند لره د غزنی ولایت او واټه پیران کې اوسېدل ډېر ما کور ودان کور ودان نو دا څه کار کو کنه استاد ته په خیر را لې ستړی مشي دا چې ته مخ کې نه مسافر را واغست ولی زکه چې تخمل مېستا من حق ذات دي خو هغه د لری زینا د ایران نه غره وکنه اړه کې دغه واغستا پډیر بخنه سره تاسو خیرت دې قراری ده الحمدلله الله دې راته ژوند دې لره نو زمنګ دې ته سره وړي دي مې اکتا شا خبره کوا سروان سروان ولینا بس ورځبي لګ مې اکتا شنه دې او و پنجاب نظر سراز مخست ماجر حلکا تانب قربان کوم داسه شوند نازکا پنجاب نظر سراز مخست ماجر حلکا تانب قربان کوم داسه شوند نازکا او تانب قربان کوم داسه شوند نازکا خوستا غیرت او پختو وخت نه لیدلې دا ما خوستا غیرت او پختو وخت نه لیدلې دا ما دې پنجاب زنی پخواتو بهستلې دا ما دې پنجاب صاحب خواتو بهستلې دا وګیش پتی روم ده نه پقی غم زما مکا تانب قربان کم داسری شوند نازکا پنجاب نظر سراز مخست ماجر حلکا تانب قربان کم داسری شوند نازکا تانب قربان کم داسری شوند نازکا خست اورز به چ آزاد افغانستان شي تومره خست اورز به چ آزاد افغانستان شي زړه نبا ملری بیا د ټول عمر ارمان شي زړه نبا ملری بیا د ټول عمر ارمان شي بیا مې پتو دا پستا غږ کیو تکا تانب قربان کوم داسری شوند نازکا پنجاب نظر سراز مخست ماجر حلکا تانب قربان کوم داسری شوند نازکا تانب قربان کوم داسری شوند نازکا او بشیرا
ساروان خوخ می پدی چی ته پختونی اے ساروان خوخ می پدی چی ته پختونی او زسانی لیلا یما ات سانی مجنونی زسانی لیلا یما ات سانی مجنون بیا می افغانی رپور واد سرا واد کا تانا با قربان کم داسری شنڈ ناز کا پنجاب ندر سراز مخ سماج رحل کا تانا با قربان کم داسری شنڈ ناز کا تانا با قربان کم داسری شنڈ ناز کا تانا با قربان کم داسری شنڈ ناز آ تا نہ با قربان کما دا سری شونډی نازکا کوله بیت او ډیر دی خو ویلی کور دی ودان ډیر مهربانی الله دې ژوند دی لره اوډی کوبل اول اسلام علیکم ستلی مشو په خیر علی السلام علیکم وعلیکم سلام وراره سو کو د کوم ځای نه مننه خوشاله اوسې سنتی کا تا ته سلام پسنګ بشیر جان ته بشیر جان ته وعلیکم السلام کور مدان خوگ نم دی او د کوم زنه دی اړی کلی ولی مننه خوشاله اوسې زه رشید همدرد دی مو د سوز ځای و رشید همدرد د سبز نه او توتانو وضعیت څنګه دی د سوز کی بالکل ګران دوست صاحب شیرجان دا ځنګړې سلام ځکه چې زمانی دې مرګره دی اما غنه یو غختنه کومه کنه او بس پوره کړی دی وغه په پوره کې خو مخیر دینه چې فرمایش پوره کې ما عمر چې دلته توتان وضعیت څنګه دی توتان پاخه دی او کنه خام دی نو توتان خو لا اوسه پوری تر دې زما پاخه نه دی نو توتان ته خو لا دلته وښه ده کنه او دلاله پاتې خلاص شو ها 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 بس سیدا بس زه سر پختل کوم د خوراک یاسم نه مخه بس او کور دی ودان فرمایش دی وو فرمایش دی پاتې نشي مننه فرمایش ته د بشیر جان نه اله کوه چې اول یو خستر به یو چې د تورسته هغه زما زو غزه په معلوم دی نو یو خسته غزل دی چې یو ټپه مسافر ته ډالې کوم غوند د ټپه ته ډالې څنګه نو چې ټپه ډالې کین نو ټپې نه مخ کې نصیر جان کما ټپر ته وکي کما دغه ته وکي وروره بشیر جان نو زما په زور کوي د زمانې زیمر ګره نو هغه ته زما زو معلوم دی خستر به یو سره څنګه غزل سمه دا کور دی ودان او سید اتنی خپل ټپو ویو مهرباني مننه مسافرینه په خیر راغلی مسافرینه په خیر راغلی مننه مسافرینه په خیر راغلی لګره نږدې شو چې تړې دوه تلوا او مسافرې پریده جانانا ها مسافرې پریده جانانا وطن کې وږي سره خوشاله یم تر بیا د خپل تمام کور ودان کور ودان مسافری پرې د جانان او وطن کې وږي خرڅوا خوشاله به ما کور دی ودان او ولادي غول مسافر خپل وطن ته خپل کورنۍ ته راولي او چې ته مسافر دی او خدای دې پرو صورت ولري او د دې مرزونه دی الله پاک دا ټول بشر په خپل امن کې وساتي نو دا څه کار کو کنه نو خبرې لند لند وای او خلک عبادتونه او بل څه کرن یاد اوته دي نو دا څه کار کو نصیر جانا سندره ببل کو زما چې څنګه چل کو یې شو په زړه پوری او زما چې راځي یو ما سر کې تا ویل نه دی راوړې کوم خپل سر کې یا تا سر ما سر کې او هغه شاوې په تحقیق نه ولکه سردار دی وخت کې به داخه تا وی دی را تا وی دی کنه د سې او سندره ای کنه چې دا خلک او ما سر کې کلیوال ساده پاده یو خپل او زمن کو سکیو را روا دے پرورو مور بنجاری راغلے خالو نگدم دا ستارو زمن کو سکیو را روا دے پرورو مور بنجاری راغلے خالو نگدم دا ستارو مور بنجاری راغلے خالو نگدم دا ستارو او بشرا مر
ګرو د غم جانان دې قسم دې ډیر باندې ګران دې مرګرو د غم جانان دې قسم دې ډیر باندې ګران دې الا مرګرو د غم جانان دې قسم دې ډیر باندې ګران دې چې مر ورشي پخلا کو مې پزارو مور بنجار راغلے خالو لگدم د ستارو زمن کو سکیرا روا دے پرورو مور بنجار راغلے خالو لگدم د ستارو مور بنجار راغلے خالو لگدم د ستارو یار می درز دے ورت زما دان وے ٹکے بور وڑا ما یار می درز دے ورت زما دان وے ٹکے بور وڑا ما الا یار می درز دے ورت زما دان وے ٹکے بور وڑا زیارت بانکم نا پور کم د کالو مور بنجار راغلے خالو نگدم د ستارو اے زمن کو سکیورا روا دے پرورو مور بنجار راغلے خالو نگدم د ستارو مور بنجار راغلے خالو نگدم د ستارو راغ گران موری پیٹے پشات ورت گوری بنجار راغ گران موری پیٹے شات پمخوری الا بنجار راغ گران موری پیٹے پشات ورت گوری یخنی نیول ازڑی غزد پچاڑو مور بنجار راغلے خالو نگدم د ستارو زمن کو سکیورا روا دے پرورو مور بنجار راغلے خالو نگدم د ستارو مور بنجار راغلے خالو نگدم د ستارو من کو سکیورا روان دے مور مید میں دباران دے زمن کو سکیورا روان دے نو سنگا مید میں دباران دے الا زمن کو سکیورا روان دے سنگا مید میں دباران دے یخنی نیولے زڑے غزدے پچاڑو مور بنجار راغلے خالو لگدم د ستارو زمن کو سکیورا روا دے پرورو مور بنجار راغلے خالو لگدم د ستارو مور بنجار راغلے خالو لگدم د ستارو مور بنجار راغلے خالو لگدم د ستارو آہا دیتا وے دی ته سندرا یلا نسی جانا وختونه لاړ چې بنجاره براغه کوسه کې کانیا او واغه وا خالونه بسو عجبان دا خالونه هم دا بنجاره په ګرځې دو با دوه دونو سودا به خلک په خپل د کوسه کې کوله اوس خوره شورورا چې ارشګاده کچ شی بالا ده کده چاته بوزي په خدای باور کې به نه پیژنې ته به وای چې خدایا دا څوک ده او کنه تلی با شاتور او چی بیت راضی کنه نو سما گل بابو بوت جوړی او او کده نو ودا غشه دی بس خبر ادا د چی مسافر دی اسلام علیکم سړی مشی په خیر علی وعلیکم السلام څنګه ماما خې جوړی وای ماما دې تا جار شخره جانا په خیر رالی سوګو د کوم ځنه په خیر رالی وای
د ایران د بلای شار نه نوم د تشه د برارو د خمیری ما ولد شیر عالم سمنگان د ولایت سمنگانو ولایت نه نو ستړي مشو په خیر علي دلته په افغانستان کې ستاسو کورنۍ ستاسو دوستان انډیوالان که سلامونه لیږئ نو مهرباني وعلیکم سلام زما ته سلامونه کوه او خوشحاله ساته او نو څونه وخت کېږي چې ایران ته تللی یاستئ حساب نیسا یو دانه ورور مې دی لس کاله کېږي چې ایران کې یو سبحانالله د اوه کاله کېږي یو بل باور د هغه څه کاله کېږي زما سره درې کاله کېږي ښه خدای پاکه مو خپلو کورو ته په خیر راوله نو بس مسافري خو سخته خواري ده نو الله دې په خیر سره تېره کړي نو څه به غواړئ مهرباني وکړئ خیر و خیر زما حاجي صاحب مسافر په دغه کې خان بس سمه دا کور دی ودان خبرونه ګورئ او انشاءالله ټپې به ډالې کوو کور مدان ښه مسافري ولرئ قدرمن لیدونکو زموږ د خپرونې وخت په ختمېدو په کمېدو په خلاصېدو دی غواړم چې تاسو سره خدای پاني وکړم الله خوشحاله لره چې هر چې ته اوسې ښاد او آباد اوسې په آخر کې به موږ داسې ټپې اورو او د ټپو په خوا کې زه غواړم چې یو ستاسو ته وړوکی میسج ولرم هغه دا دی چې کوشش وکړي چې په کور پاتې شي او یو بل ته لاس مو ورکوي یو بل ته غاړه مو ورکوي دا د غیرت خبرې نه دي ځکه چې ځان ساتنه او بل ساتنه دا تا باندې فرض دی نو پکار ده چې یو بل نه لږ لرې اوسو او د یو د بل عزت وکړو په دا د قبر خبر نه ده څوک په دې باندې راکېږي او ته نازبان یې او ته بې غیرت یې هلکه دا د غیرت خبرې نه دي بس کوشش وکړي چې یو بل نه لرې پاتې شي نو په امن کې به پاتې شي مونږ په خپلو دواګانو کې یادوي او مونږ به تاسو دواګانې کوو او تر بیا چې شوقي کاکا د خپلو انډیوالانو شوقیانو سره ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم مونږ ټول په دواګانو کې یاد ساتئ الله دې زمونږ په افغانستان کې امن او سوله راولي او ولای دا مرض په خیر سره مونږ ته خلاص کړي نو راځو د خیر ټپو ته مست مست ټپې او ډالې کې وتاو داستا پسر لال کے لکا سر لے چی پر انگر لال مینا بندی رازی بیغامن آیام بیغام خود دے انسان تل پغم کی وینا ہم خود زانا سر یوسا مات پرات دی پزولو دولو غمونا تا لی ونے گرزا باقی میں گرزا چی ڈاڈا دربان دیا ما کھلی ونے در پتناشو مستو دل بخا مخا در پسشو ما جانان دا دیکھ ماتا دے چنوے یار کی زور تور کی جوابونا سرگڑا
لمباشم خاکی بندر مغفخی رو زمینی مور من ملکی گی کد جامو سر دریا تاو دنگ اما او گجر والی او طالب در زما تمیا والی او دیرم یادی او دیر والی طالب در زما پمیا والی دیرم یادی گی تورایم تا برام زور کما و دیارانی تا زیر پسار کو پیلا راما سدی وطن را سر پری خو زبے گٹم دوڑ بے یو پلیٹ کی خرونا سما گدرو سلا رانا گلا وده دروازی ملنگ لوار که جواب نا یه باب خبلا مازی گر کی دچی نارو سرو تم خیجا مینا گل خود را که خود گل کا دے داستا عمر دے گل کی مینا او گل نے کرا تج مینوں اکڑلا او نور باپ پداس بکنے کرم گل نا ضمانت خی چلما جی جانان خلا در باندی گدی جوڑا لا سنا دور دانلا جنک راوڑا پاور بل کی جے گلنا اے پاور دانلا